پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کله حضرت خدیجۃ الکبرا تخپل پریات پیش کړي نو ما مخ کې درته ویل چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته هغې یو درې او څلور د تسلۍ صفات ورکوي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د خپلې رسوایۍ او د خپلې ستړیا غم اخی چې زه به دې امت کې او دې قومونو کې ډېر رسوا انسان سم. هغه ورته کلا ستا رسوایي نه په نصیب کیږي. ورته ولې نه په نصیب کیږي؟ ځکه تا کې دا صفت دی انک لتصل الرحم چې ته وسیله رحمي کوې د قریبانو سره ښه سلوک و ښه زندگی کوې. ګوره زموږ امت کې که یو څوک د پیغمبر علیه السلام زندگی غواړي، که یو څوک زندگی د رسوایۍ او د ستړیا څخه لیرې غواړي، بیا د پیغمبر علیه السلام اولنی صفت د هغې د زندگی باید لازمی جزی لازمی جز دا دی چې د خپلو قریبانو سره ښه سلوک کوو. ځکه پیغمبر علیه السلام وایي لا یدخل الجنة قاطع، چې کوم څوک د قریبانو سره ښه زندگی نه کوي د هغې په جنت کې حصه نشته. بیا که هر څومره بزرگ دی، بیا که هر څومره عابد دی، بیا که هر څومره عالم دی، بیا که هر څومره د لوړو عباداتو مالک دی، چې کوم څوک د قریبانو سره د نفرت زندگی کوي هغې په جنت کې پیغمبر علیه السلام وایي ځای نه لري. ځکه زموږ دین کې د قریبانو سره ښه زندگی کول دې ته ډېر زیات اهمیت دی. چې یو روایت کې راځي حضرت ابو هریره رضی الله عنه یې را نقل کوي، وایي چې کله الله تعالی دا مخلوقات ټوله پیدا کړو، دې مخلوقاتو کې الله تعالی د مخلوقاتو د زندگی تیرولو او د هغې نظام ملایکو ته په لاس ورکوي چې د دې خلکو په مابین کې به قرابتونه وي، همسایتوب وي، دا به د نیکو اعمالو زندگی، دا به د بدو اعمالو زندگی. نو روایتو کې راځي وسیله رحمي ولاړه سوله د قریبانو په مابین کې راځي. یو روایت کې دا راځي چې هغې د عرش پښه ونیوله ولاړه سوله. اوس وسیله رحمي څنګه ولاړیږي، څنګه درېدی؟ دا هغه خبرې دي چې الله و رسوله اعلم، الله او د الله رسول په پوهیږي. کله کله په ملو الاعلا کې الله تعالی یو شي ته جسم ورکي، وجود ورکي. وسیله رحمي چې ولاړه سوله دستی د الله په حضور کې، یا الله زه یو سوال کوم. الله تعالی ورته کوم سوال غوښتنه کوي؟ یا الله زه ته ما دنیا ته استې او انسانانو ته مې استې، زه د دنیا د تګ څخه فنا غواړم، زه د دې څخه عذر غواړم. ته چې ما دنیا ته واسطه هلته به قریبان یو د بله سره وسیله رحمي نه کوي، هغې به زما د حقوقو خیال نه ساتي، هغې به زما حقوق پایماله کوي او هلته به ما در پښو لاندې کوي. یا الله زه هغه ځای له نظم نه زه هغه ځای ته تللو ته تیار یم. الله تعالی ورته وایي زه به په دې انسانانو کې اعلان وکم چې کوم څوک د قریبانو سره وسیله رحمي کوي، زه به هغې ته ډېره لوړه درجه ورکوم او زه به د هغې د حقوقو خیال ساتم. او چې کوم څوک د قریبانو سره وسیله رحمي نه کوي، زه به دا اعلان کوم چې هغې ته به زه سزا ورکوم او هغې ته به په جهنم کې زه استوګنه ورنصیب کوم. د هغې څخه وروسته بیا الله تعالی دا اعلان کوي خلکو وسیله رحمي ما د خپله صفته جوړه کړې ده، ځکه رحم د رحمان څه دی او رحمان د الله صفت دی. کوم څوک چې د قریبانو سره وسیله رحمي کوي نو هغې زما په صفت باندې عمل کوي، او چې کوم څوک زما په دې صفت عمل کوي وصلته هغه به همیشه زما ملاقات نصیب سي، هغې به زما دیدار نصیب سي، هغې به در ما پورې ځان راورسوي. او چې کوم څوک زما دا صفت قطع کوي د قریبانو څخه شکوي، نو بیا به هغې زما په صفت باندې عمل نه کولی انسانان دي چې په خپل مابین کې زما د صفت قطع او فرې کېدل کوي. نو قطعته زه به د ځانه قطع کم، هغه در ما پورې راتلی نه سي، هغې زما دید پیدا کوی نه سي، هغې زما قرب او زما نزدیکت د هغې نصیب کېدی نه سي. نن چې دنیا کې وګورې، د دنیا هر مذهب او ملت، د دنیا هر قوم، هر اخلاقي پیشې والا هغې دا خبره کوي چې د قریبانو په مابین کې باید چې ښه سلوک وي. ورور باید چې د ورور سره ښه زندگی وکړي، پلار د زوی سره ښه زندگی وکړي، قریب د قریب سره ښه زندگی وکړي، تربور د تربور سره ښه زندگی وکړي، او د دوی په مابین کې د حسن سلوک زندگی روانوي. دا هر قوم، هر مذهب، هر ملت دا وینا کوي. لیکن د دې دپاره زموږ په دین کې، د پیغمبر علیه السلام په دین کې یو ډېر بهترین اصول بیان شوي دي. زما عقیده دا ده که سړی په دغه اصولو باندې عمل وکړي، بیا به په ټوله زندگی کې د قریبانو سره پریشانی رانشي. هغه اصول څه دي؟ اصول دا دي
چې یو قریب د بل قریب سره څه کوي، حسن سلوک ورسره کوي، ښه زندگی ورسره کوي، کومک ورسره کوي، مرسته ورسره کوي، ښه اخلاق ورسره کوي، هر څه چې ورسره کوي په هغې کې دې د دې قریب د خوشحالۍ بجای د الله تعالی د خوشحالۍ نیت وکړي. په دې نیت یې نه ورکې سره کوي چې دا قریب به زما سه خوشحاله سي، په دې نیت یې کوي چې زما رب به زما سه خوشحاله سي. دا زما د رب فرمان دی، دا زما د نبی طریقه ده، او دا زما دپاره د ثواب عمل دی. په دغه نیت زه د دې قریب سره ښه سلوک او ښه زندگی کوم، او زما مقصود د دې قریب رضا او خوشحاله کېدل نه دي، زما مقصود د خپل رب رضا کول او خوشحاله کول دي. او چې کله سړی په دې نیت باندې د قریب سره څه وکړي، د دې لازمي نتیجه دا ده چې بیا د دې قریب سره دی نه د څه بدلې انتظار لري، نه د څه عوض انتظار لري، او نه د څه شکریه انتظار لري، نه د هغو د تعریف کولو انتظار لري چې سبا به زما شکریه ادا کړي، یا به زما صفت وکړي، یا به زما سره کومک وکړي، یا به ما ته د دې عوض راکړي. او چې ځکه ما د الله دپاره کړي دي، الله تعالی ما ته هسې عوض راکوي. او چې کله د سړي په دماغ کې دې خبرې ځای ونیوې، اوس که چیرې دا قریب ستا سره ښه سلوک کړي، ښه زندگی وکړي، نو ته به ډېر خوشحاله سې، ځکه ستا د توقع به خلاف ستا توقع دا نه و چې دی به زما سره ښه کړي. لیکن که چیرې هغه قریب ستا سره ښه سلوک نه وکړي، تا ته به ډېره ګیله نه در باندې کېږي، ځکه تا خو هسې هم کړي د الله دپاره دي، الله تعالی ثواب درکوي ته د قریب هغې څه کوي. ځکه که په دغه اصولو باندې سړی عمل وکړي چې څه کوي د قریب سره صرف مقصود یې د الله تعالی رضایي، او د قریب طرف ته بالکل نه د هغې عمل ته ګوري، نه د هغې زندگی ته ګوري، نه د هغې څه انتظار لري، نه د هغې څه عوض غواړي، بیا خو څه مشکلات نشته.